السلام علیکم امید لرم تاسو ټول وخی ویلکم بیک ټو ما یوټیوب چینل امید مشوانی افیشل نن د یوټیوب د کورس درې ویډیو ده مده ویډیو کې تاسو یوټیوب چینل چې کوم اهم سیټینګونه وی هغه تاسو ترخه مده کې لکه سبسکرایبر څنګه پټول شو د کې چې کوم کټګوري هغه څنګه په سیټ ریکس سلیکټ کول شو د لینګویج څنګه سلیکټ کول شو د چ نور کوم اهم شی زونه وی هغه موږ څنګه کول شو دا به تاسو د ویډیو کې ملاوي کې ور سره دا به موږ زده کو چې خپل سبسکرایبر څنګه پټول شو د هر څه به جانته فار د ویډیو څخه خبر لازمي وګوره دا سیټینګونه چې تاسو ته کوم درخه ما ډېر زړه اهم دي اکثر د سوي چې ما مرګري میسج کوي چې موږ څنګه یوټیوب چینل لاغه پسترچ کې ناراضي هغه ولې ناراضي هغه ریزن مهم تاسو ته د ویډیو کې درخه ک ویډیو لګه وګد شي نو تاسو به ان شاء الله انفورمټیو تاسو به لګه صحیح معلومات درکو خیر د ک ویډیو وګد شي تاسو به سکیپ کوئ نو او په صحیح په آرام سره به ګوره بیا څه مرګري څه پختنه پاتې کمنټس کې کولای شي راځي چې ویډیو شروع کو ملګرو دې پر سمپل تاسو وایټ سټوډیو ته وزټ وکي کمنټ کړئ ته وایټ سټوډیو راو کړئ دوه طریقه نوې معلومات په کمنټس کې لازمي وایي یو سمپل تاسو لګ زوم ان کړئ دا او ویبلاند تاسو سکرول ډاون کړئ لبا تاسو سیټینګ اپشن ملاو شي سمپل دې سیټینګ اپشن به تاسو کلیک واخلئ دا تاسو لیدئ شئ چې کله مو په سیټینګ اپشن باندې کلیک واستو مې سمپل تاسو دا زوم اوټ کړئ چې کله مو زوم اوټ کو پټول اول تاسو په جنرال کې ملاویږي ته د یو ایس ډالر لګا کچر تاسو واړی دا تاسو چینج کړئ دا هم چینج کولای شي مثال کې چې کله تاسو چینج نه مو ټایز شو تاسو کوم ډالر شو کیږي هغه تاسو په یو ایس کې شو کول غواړئ یا پاکستان سانی روپو کې شو کول غواړی افغاني سانی روپو کې شو کول غواړی هغه دلته تاسو پر سلیکټ کول شي مثال کې پی کی آر سلیکټ کوم تاسو د شي کوم زما ارننګ یو هغه ماته پی کی آر کې شو کیږي نسون روپي پاکستاني زما سره موجود دي هغه ماته شو کیږي مې دین دوی نمبر تاسو ملاوي کې د چینل اپشن سیمپل تاسو به د چینل اپشن باندې ما کلیک واخلې چې کله مو چینل اپشن باندې کلیک واوستو دلته تاسو درکې چې تاسو د خپل کوم کنټري ویدا به سلیکټ تاسو کوم کنټري سره تعلق لري دا ډیر زت اهم ویدا شنو به لازمي تاسو وکې شو سیمپل کوم کنټري سره تعلق لري هغه تاسو د سلیکټ کول شي افغانستاني پاکستاني کوم ځای کې شوم تاسو تعلق لري هغه دلته تاسو سلیکټ کول شي مثال کې دلته پاکستان سلیکټ کوم پاکستان دلته دا دې شو پاکستان مسلې کو ملان چې کوم دلته اهم شی دې لازمي دي مثال کې تاسو چینل په سرچ کې نه راځي اخیری زندوی تاسو خپل چینل کې کیورډ نه ورکلی چې کله تاسو په خپل چینل کې دا کیورډ ایډ کوي تاسو چینل په سرچ کې راځي اوس به کیورډ تاسو څنګه سرچ کوئ تاسو کوم ټاپک نوم دی هغه په نسبت سره مثال کې زما چې کوم چینل نوم دی عمر مشوانی افیشل نو دې کې ورته کوم کیورډ ورکوم راول بټول اول خو ځ خپل عمر مشوانی خپل چې کوم چینل نوم میټول اول تاسو هغه چینل نوم تاسو ته انټر کړئ لکه مشوانی افیشل تاسو ګو اپشن باندې کلیک واخلئ یا به عمر افیشل سرچ کړئ ګو به کلیک واخلئ مشوانی عمر ګو به کلیک واخلئ دا غو طریقې سره سو چینل چې کوم نوم وي کله به خپل نوم مخکې کوي کله به رسته کوي اکثر څه خلک چې سرچ کول غواړي نو خو نه سرچ کولی مثال کې تاسو چې کوم ټرافیک دی هغه په اردو کې انده سره به تاسو د سرچ کې تاسو ټیکنیکل سره ریلیټډ دی نو ټیکنیکل عمر به هم سرچ کوي پښتو به سرچ کوي شو مثال کې زه صرف تاسو طریقه درخه تاسو خپل حساب سره دا کولی شئ تاسو چینل کوم نوم وي هغه حساب سره تاسو کولی شئ مې تاسو د سرچ کې پښتو ټیکنیکل صحیح شو او به سرچ کې ټیکنیکل پښتو دی نو نقصان نه رسی صحیح شو دا تاسو سرچ کې لازمی دا تاسو دی ځکه اډ کوم دا طریقې سره تاسو د څونه کې ورډ اډ کول شي تقریبا 500 ورډ فور تاسو کوم کې ورډ یو تاسو دی کې انټر کول شي اډ کول شي نو مثال کې دا ټول چې لازم چې نه سره ریلیټډ دي چې تاسو بالکل له چینل سره ریلیټډ ورکې سوچ کوم د چینل نوم یې سره ریلیټډ هم تاسو تقریبا لس یا 15 کې ورډ ورکې هغه نه بعد تاسو کوم ټرافیک هغه سره ریلیټډ نو کې مثال کې ټیکنیکل ټرافیک تاسو په ټیکنیکل سره ورکې آنلاین ارننګ سره ریلیټډ تاسو آنلاین ارننګ ان پښتو پښتو آنلاین ارننګ تاسو سره ریلیټډ به ورکې مثال کو سوک سرچ کوي نو تاسو کوم چینل یو هغه هم پاور سر کې راځي او څوک آنلاین ارننګ سره سرچ کوي نو تاسو خامخا یو ویډیو به خامخا غوته په سرچ کې راځي دا طریقې سره چینل هم مخکې تل شي چینل په سرچ کې هم راتل شي ویډیوګان هم مخکې په سرچ کې راتل شي دې طریقې سره دا به تاسو لازمي وکړي صحیح شو نو تاسو ایڈوانس سیټینګ باندې کلیک وکړئ بس سیمپل تاسو مثال کو غواړئ چې تاسو چینل لا کډ افار دی نو دې کې به تاسو سیمپل لاولې نمبر سره کې مثال کې تاسو کوم ټرافیک دا غوډه کډ سره ریلیټډ نه دي تاسو د هر څه لپاره ویډیوګان اپلوډ کول غواړئ تاسو سیمپل دا کوم مین نمبر باندې دي دا به سیمپل لیزي کې کلیک وکړه بس سره کې تاسو سکرول ډاون کړئ وزل تاسو خبره کې تاسو مثال کې خپل سبسکرایبر پټول غواړئ یا تاسو ښکار کول غواړئ نو زما ریکمند تاسو خلین تاسو چاول کې کله تاسو چینل ون کې سبسکرایبر نوي کمپلیټ شي نو دا تاسو هاید ساتي صحیح شو دې ډیر زیات پی دی وي دې ان شاء الله به زما دې باندې ویډیو جوړه کوم چې لاسه تاسو روخ می دې څه فائدې وي په کوم طریقې
کې سره تاسو الیکا خپل وسته کوم سبسکرایبر دا باندې تاسو پټ کړئ چې کله موږ فلو باندې کې نور لاندې څه نشته مینج یوټیوب چینل او ریمو یوټیوب چینل لسی شو کنټینټ لسوري به دې په تاسو فیوچر الیجیبلیټی باندې کې کوخ لې دې کې چې کله تاسو 1 کې سبسکرایبر کمپلیټ شو دې کله تاسو چینل و ریفای شو نو به نور آپشن تاسو انیبل کیږي دا تاسو مچېړي ملان تاسو آپشن درکې اپلوډ ډیفالټس تاسو ملي اپلوډ ډیفالټ باندې کې کوخ لې چې کله تاسو اپلوډ ډیفالټ باندې کې کوخ تاسو اوس مثال کې تاسو خپل چې کوم ویډیو هغه تاسو د براوزر په مدد سره اپلوډ کوئ کروم براوزر په مدد سره اپلوډ کوئ نو هغه لپاره تاسو ټایټل او ډیسکریپشن ورکول شي مثال کې تاسو په هر ویډیو کې په هر ټایټل کې تاسو کوم ټایټل اډ کول غواړئ کوم کیورډ تاسو اډ کول غواړئ مثال کې تاسو کله ویډیو اپلوډ کوئ نو اٹومیټیکلی کې هغه کیورډ اډ کیږي کچې تاسو براوزر نو د اپلیکیشن د یوټیوب چې کوم اپلیکیشن هغه په مدد سره تاسو ویډیو اپلوډ کوئ لکه څنګه چې اپلوډ کوم سه شو هغه طریقه هم لږ اسانه ده او بیسټ کچې تاسو لپ ټاپ درسي د سټینګ کې لازمي وي کې مثال کې تاسو په کیورډ کې څور کوئ ان دې سټوډیو موږ نو شو یو دغه طریقې تاسو ور کې چینل هم مخکې تلی شي کچې تاسو اډ کول غواړئ تاسو د براوزر په مدد سره خپل ویډیوګانې اپلوډ کوئ ملان تاسو آپشن ملاوي کې ویزیبلټي تاسو سمپل دی ویزیبلټي باندې کې کوخلی دا به تاسو اکثر چې کوم لري دا به تاسو ان اسټیټ لري سه شو تاسو نه پرایوټ کوئ نه پبلک کوئ د پبلک مطلب دا وی چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کړئ دا اٹومیټیکلی پبلک کیږي لکه دا ډیک په خېجی یوټیوب ته بزي پرایوټ دا مطلب وی تاسو چاته لینک سه مثال کا پرایوټ وی هغه کسان نشي کتلې کوم چې تاسو سبسکرایبر وی دا کم سه سبسکرایبر نو هغه کسان ویډیو غان نشي کتلې انلیسټ دا مطلب وی چې مثال کا تاسو چاته لینک سند کو د لینک په ذریعہ باندې هغه کس کته شي ادروایز نشي کتلې نو همیشه چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کوئ دا تاسو انلیسټ ساتي انلیسټ مطلب دا سو چې مثال کا تاسو کوم ویډیو وی هغه نه په حال چې کله اپلوډ شي نو نو یوټیوب ته پبلش شو او نه نور سکتے شي سو پروت چاته لینک سن کرے میں جے کرے تا سو خپل یوټیوب چینل چې کوم ویډیو وی داغه کمپلیټ سیټینګ وکو مې بور ستا سو دا پبلک تاړو وې سو هغه طریقه به ان شاء الله ز سټپ بای سټپ چې کوم موږ ویډیو اپلوډ کیدو طریقه ز دا کوله پاغه کې موږ از دا کو سو ملان دوست ټیګ درک چې مثال کې سو ویډیو اپلوډ کوي د سټاپ سره ریلیټ یو هغه ټیګ اٹومیټیک لګي مثال کې سو یو ټرافیک وي تاسو ټول ټیګ لته ورکې مثال کې سو کوم ټرافیک هغه د پښتو سټیټس سره ریلیټډ وي سو کوم ټرافیک وي هغه د وایس سره ریلیټډ وي نو دلته تاسو سیمپل وایس سره ریلیټډ په ټول ټیګ ورکې و مثال کې سو کوم ټرافیک وي مختلف اپلیکیشن باندې کې مختلف په ویب سټ باندې کې وی امید ده تاسو دې اټ کولو ته ضرورت نشته دې شو مثال تاسو کله ویډیو اپلوډ کوئ د انلاین ارننګ اپلیکیشن باندې کې نو اخر سره ریلیټ به تاسو الټا ټیک ورک وي ویډیو لپ ټیک ورک وي اوس مثال کې تاسو چې کوم ویډیو دا هغه د اپلیکیشن سره ریلیټډ د انلاین ارننګ د یادبل موبایل اپلیکیشن دی د ټیپس اند ټریکس لپاره دی نو هغه لپاره سره ریلیټډ الټا ورک ان شاء الله به موږ په ویډیو چې کله اپلوډ کولو طریقه زده کړول پاک یو موږ داس دا کوو دا ټیک موږ څنګه اټ کولو شو ویډیو سره ریلیټډ مې نه پاتاس ته ایڈوانس سیټینګ راځي دې کې به تاسو اهم سیټینګونه زړه خیم دا تاسو لازمي ورکی یو خو تاسو وایي دا لیسنس تاسو د کوم طرف نه ملاویږي نو سیمپل تاسو باندې باندې کلیک واخلئ دا چې کوم کریټیو کامن انټریبیوشن دا به تاسو نه سلیک سټینډرډ یوټیوب لیسنس دا به تاسو سیمپل اکشن سلیک پرې دی مو به دا دینه به تاسو لاندې چې کوم دویم نمبر باندې درکوي تاسو ته کیټګوري درکوي دا ډیر زړه اهم ټاپک دی دا کوم چې دې کې تاسو مثال کې غلطي وکړل تاسو به چینل لکه مخ کې نشتلې تاسو لکه زومین کوم تاسو سم طریقه دروخه لشي صحیح تاسو ویني وځ دې کې تاسو مختلف تقریبا دې کې چې کټګوري اویلیبل دي تاسو کوم کټګوري سره ریلیټډ چینل لې چینل تاسو د کار اینڈ ویکل سره ریلیټډ دي په باندې تاسو د ګاډي او چکم تصویرانو ویډیو غان هغه اپلوډ کول غواړي کمیډي سره ریلیټډ دي ایجوکیشن ریلیټډ دي انټرټینمنټ سره ریلیټډ دي فلم ان انیمیشن هغه سره ریلیټډ به تاسو ته کټګوري سره کوي ما چې کوم ټرافیک دې کوم کټګوري دا زماغه د ساينس اینڈ ټیکنالوژي سره ریلیټډ ده او د ایجوکیشن سره مثال کې ما چې کوم ټرافیک ریلیټډ چینل وي هغه ساينس اینڈ ټیکنالوژي یا ایجوکیشن سره کوي تاسو لپاره بیسټ دي اوس مثال کې تاسو بلاګینګ کوي تاسو ویلاګ چینل تاسو فیفل ان باکس سره کوي تاسو سپورت چینل لته سپورت سلیکټ کول شي میوزیک سره ریلیټډ میوزیک سلیکټ کول شي پیټس ان انیمل سره ریلیټډ انیمل سلیکټ کول شي ټریولینګ ان تاسو کله سفر کوي هغه سره ریلیټډ ان تاسو سیمپل سفر ویډیو غان تاسو اپلوډ کوي هغه دلته سلیکټ کول شي کمیډي تاسو مزاحي ویډیو غان اپلوډ کوي دا سلیکټ کول شي انټرټینمنټ دا هم سلیکټ کول شي او بده نو علاوه گیمینګ دا هم سلیکټ کول شي تاسو چې کوم لایف سټایل له هغه تاسو شو کول غواړي هغه باره کې تاسو ویډیو غان جوړوي هغه دا فار سیمپل لایف سټایل هاو ټو اند سټایل تاسو سلیکټ کول شي تاسو مثال کې نیوز سره ریلیټډ پولیټیکل تاسو کوم سیاسی خبر یو هغه تاسو کول غواړي نو هغه د پاره تاسو نیوز اینڈ پولیټکس سلیکټ کولای شي ولته بار کې ان شاء الله ز کمپلیټ ویډیو شریک کم تاسو ان شاء الله پر روان وخت کې دا ډیر زړه اهم شیزو دا تاسو لازمی په مایند کې کړئ هغه سره ریلیټډ به تاسو خپل چینل سلیکټ کوئ سما چې کم ټرافیک دی هغه د ساينس اینڈ ټیکنالوژي سره هم ریلیټډ دی او ایجوکیشن هم ریلیټ کوي نو سم مرزه به ایجوکیشن سلیکټ کوم وزن د نمبر چې کم دی دویم نمبر کې تاسو درکې لینګویج اینڈ کیپشن سرٹیفیکیټ سمپل اسوب دی ویډیو لینګویج باندې کلیک وکړئ تاسو ویډیو په کم لینګویج باندې دا سما چې کم ویډیو دا وځي تاسو خبرې کوم دا پښتو ژبه کې ده سې شو نو سمبل اسوب ته خپل ژبه سلیکټ پښتو کې اردو کې دا چې کوم جبه هم د انګلیش کې دا تاسو دې ځکه سره کولای شي سلیکټ سکرول ډاون کول د پښتو کې هم اویلیبل هر لینګویج دې کې اویلیبل وي پښتو سیمپل دا
پښتو ما سره کله تاسو اردو سره ریلیټډ تاسو اردو سره لیکول شي مې دلته سره کوي کیپشن سرټیفیکیټ دې باندې کلیک واخلې او دلته تاسو ته څه وایي شو دا تاسو پرې دې دلته تاسو کوته مو وایي شو او دین لاو تاسو سره کوي ډسکرپشن ان لینګویج تاسو دې باندې کلیک واخلې تاسو چې کوم ډسکرپشن وي تاسو ټایټل چې ورکوي ډسکرپشن ورکې هغه کوم ټاپک سره ریلیټډ مثال کا چې کله اکثر ویډیو اپلوډ کوم اکثر پکې زه د پښتو کې ورډ استعمالومه نو ماته نه فکر دلته انګلیش سره لیکم کچره زه ډیلی بیس باندې چې کوم کی ورډ استعمالوم په ډسکرپشن کې او په ټایټل کې انګلیش استعمالوم زه بلته انګلیش سره لیکم دا به د سوي چې هغه کوم ټاپک هغه سره ریلیټډ بخل کوته رسی نو مثال کا زما چې کوم لینګویج دې زه غواړم چې پښتو سره لیکم نو زه کې زما چې کوم خبرې نه پښتو کې اکثر زه چې کوم ټایټل وي او هم زه پښتو کې کو نو سمبل تاسو به پښتو سلیکي ملن تاسو الاو ال کمنټ تاسو به دا سمبل الاو کوي ملن تاسو بل اپشن درکې پرمیشن داغه د پاره په کار ازي مثال که تاسو خپل چینل کې څوک اډمن کول غواړي تاسو غواړي چې هغه مثال که تاسو ستريقه نه یو باندې تاسو چینل کې څه پاره خو څه مسله به کیږي تاسو بل کس اډمن کول غواړي یا تاسو چل کوي چې مثال که تاسو به دي کی هم وي بل کس تاسو په سعودي کې دی یا په دوبه بل ځای کې دی چې هغه غواړي چې هغه په هم ویډیو غن اپلوډ کړي او تاسو په هم اپلوډ کړي مې به دي چې تاسو به دي انوایټ باندې کلیک واخلي تاسو هغه انوایټ کوي هغه تاسو ځان سره جاین کوي نو تاسو په تاسو هم استعمالول شي خپل چینل او هغه هم شي استعمالول نو دا طریقې سره تاسو خپل چینل مینج کولای شي په دوه کسانو سره داغه نفر راضی صحیح شو مې کمیونټي تاسو اپشن راضی دا سمپل دا سودا هم چړي او اګریمنت کوم راضی دا تاسو مې چړي سسو سې کم سیټینګ دا کمپیوټر شو به تاسو سمپل زوم ان کوي ولې تاسو سیو اپشن مخکاري دا سیو اپشن تاسو به سیو اپشن باندې سمپل کلیک واخلې چې کله سیو اپشن باندې کلیک واسو چې کوم کمپلیټ کم سیټینګ دی هغه نه تا اډ شو ان شاء الله په نیکس ویډیو کې موږ د یوټیوب چینل چې کوم کسٹمایزیشن وي هغه موږ څنګه کولای شو هغه طریقه به ان شاء الله په نیکس ویډیو کې موږ تاسو درخې او تاسو به ان شاء الله هغه زده کوی او کوشش کوم چې تاسو هغه سیزن دروخم چې کوم ماته الحمدلله یاد دي او زه غواړم تاسو هم د خپل ځان سره بالکل برابر بوزم چې تاسو هم یوټیوبر جوړ شي او باقي کومل کر سپوختنه په کمنټس کې ماته کولای شي او مالر کې اجازه دلوي الله فو امان